ده ترسيانو شرابيانو مثل بريكدا ده ترسيانو شرابيانو مثل بريكدا راشي شندي دي زما پشندو كيدا كان شيء ده شراب زيادة نما ستاسو دي قسم يارانا راسر بريكدا اوكي نا اسمان کی ستوری ہے اس کا
ښکاری اسمان کې ستوري ښایسته ښکاری د ځمکې سر په پښتنو مزه کوینا پلی نو موږ چې څومره د الله د برکتي د الله د داد ستاسو د برکتي ځکه چې په یو ځای کې په یو منزل کې هغه به هر ځای کې چې دا جېب پاتې شي نو چې زه ولاړم نو زما دغه تر ورځې امن وي نو زما د هېچا نه یاره پرته نه کېږي چې الحمدلله زما پښتانه د تر ورځې امن شته دی زما اټوکې شته دی اوزانا په خوشاله اوزانا په نیک حالت تاسو راځي تاسو مینه او دا غیب له سره مینه ده ملګرو او دا چې څومره موږ پر امن په یقین سره ناست یو نو دا ټول زموږ د قانون نافذ کولو د ادارو کمال دی دا غیب برکت دی د الله په فضل او کرم دی چې موږ ته ټول پښتانه د خوشحالي کمال په یو ځای ناست یو سکن تعداد کې موږ د هغې شکریا ادا کوو که د پاکستان آرمی ده که ایپسي ده که پولیس دي که نورې ادارې دي موږ ټوله مو سلام پېښو او تاسو ټول وټاکانو لاسونه وکړه کوئ چې موږ دانه خورا مونږ ناست یو دوستانو څو مخکې کوو را غواړو یو ښایسته پنک فنکاره